سلامونه خبری ساعت تکراغ لستن دوشنبه ده وی سور دو بیشتما او ده میلادی میمشتی یو لسمانی تا پا پیل که هم ده خبرونو سده ده کووید نولس ناروغانو ده کورنیو شکایت وی ناروغانو تا روغتی خدمتونو ولنده کولو که تونزیدی مریض خو امکانات ندارم نگه امکانات اگر باشه دیر و زیاد بریز مراودیم فلج شد فلج رو بینیم مریضایی که بسیار وضعیت خانم هار بود اونها رفتت میگن از پیش آتس نمی گرفتن ده افغان سولی بهیر او ده بندیان و پیچلی تبادله ده افغانستان حکومت ده نور و طالب بندیان خوشکول مشروط کرد هغه مسئولیت چې د توافق مطابق زموږ کیږي چې باید زرتانم آزاد کړي وای هغه آزاد شوي دي کابل ختیز او لویدیز کې چاودري نظامیان او ملکیان دواړه پکې ده مردا ایشان میگه سال از اوشم سال مردم تبا کدن مردم غریب تبا شد بزرگ بود اولیش یعنی قدر انفجارش قوی بود که تا خانه را شیشه را لرزان ایرانی کلاسات الاخوه افغانان سر شوی زور زیادی تدق برگونون دوام دازل کابل کی دی ایران سفارت او هرات کی دی ایران کنسلگری مخیط لارینو نشوی او پر ځینو اروپایي هیوادونو د کرونا وایرس د اغېز کمیدل اسپانیا خپل نیمایي ښارونه بیرته پرانستل خبری ساعت کې پر دې سربیره نور خبرونه هم لرو نو هیله ده تر پایه زموږ ملتیا وکړئ زه فواد اکبر صاحب روغتیا وزارت وایي تازه 215 اتیا کسان پر کووید 19 ناروغۍ اخته شوي په دې سره افغانستان کې پر کووید 19 ناروغۍ د ټولو اخته کسانو شمیر 4,600 شو په همدې حال کې د ځینو ناروغانو کورنۍ نیوکه کوي چې افغان جاپان روغتون کې سم روغتیایي خدمات نشته د ناروغانو کورنۍ وایي ناروغانو ته درمل هم نه ورکول کیږي افغان جاپان روغتون په کابل کې د کووید 19 د ناروغانو لپاره ځانګړی روغتون دی چې د کورونا ویروس له ډېر خپرېدو سره دغه روغتون ته د مراجعینو ورتګ هم ډېر شوی دی یو شمیر ناروغ لرونکي کسان په دې روغتون کې د روغتیایي خدماتو د وړاندې کولو له څرنګوالي سر ټکوي یک نقطه دواره ما نظله به سرک میرم میگیرم میایم یک نقطه دواره ما عبده سر رفع خریدیم آوردیم دواخانه آمدم بر ما گفت که یک قلم دواش دارم دیگه یک دیگه کلش ندارم ما نقصه خود گرفتم رفتم در شار گرفتم کل دوای خود تقریبا 6,500 روپه افغانی دوا میشد یو شمیر دغه ناروغ لرونکي د درملو د اخیستو وس نه لري او له درملتونونو خالي لاسونه بیرته راوځي کول نتیجه است بخش فساد است تا که فساد از دولت از حکومت در نشوه وطن ما جور شده نمیتانه اونجا پیچه صفحه زن به عشق میریزه که دل آدم ده ماه مبارک رمضان خون میشه هیچ کس از کس با خدا قسم هیچ کس پرسان نمیکنه کل از یاد فساد دستشان آغشته است یو شمیر نور ناروغ لرونکي بیا په دې روغتون کې د روغتیا پالانو له بېغوریه سر ټکوي مریض خو امکانات ندارم دیگه امکانات اگه باشه دیر و زیاد بریز مور آوردیم فلج شد پس بردیم شه مریضایی که بسیار وضعیت خانم هات بود اونها رخصت میگن از پیش آنتس نمیگرفتن د عامې روغتیا وزارت د شمیرو له مخې په تیرو څلېرویشتو ساعتونو کې 215 اتیا نور کسان پر کووید 19 ناروغۍ اخته شوي چې ډیری یې یعنې 161 په کابل کې ثبت شوي دي 16 نفر شفایاب داریم دو تن متاسفانه فوت کرده با جمع ارقام مجموع در افغانستان 4,687 واقعی مثبت داریم په داسې حال کې چې په کابل کې د کووید 19 ناروغانو د ساتنې لپاره یو شمیر ځایونه ځانګړي شوي خو لا هم دغه ځایونه خالی دي او یوازې په دارالامان ماڼۍ کې شاوخوا 10 ناروغان بستر دي یو شمیر هغه کسان چې غوښتل یې خپل ناروغان په دارالامان ماڼۍ کې بستر کړي وایي سره له دې چې عامې روغتیا وزارت په یادې ماڼۍ کې د دوی د ناروغانو د بسترېدو اجازه ورکړې وه خو په دې ماڼۍ کې امنیتي سرتیرو دوی ته اجازه نه ده ورکړې چې خپل ناروغان هلته بستر کړي او په دې ماڼۍ کې د کووید 19 ناروغۍ د برخې مسؤول ورته ویلي چې د کابل والي له رسمي وخت وروسته په دې ځای کې د اوسېدو یو ځای لري او نه غواړي چې په دې ځای کې ناروغان هم بستر وي با مردم بیچاره در افغانستان ای جای نداره این جای بیز از والی صاحب است از خانم رئیس جمهور است اشاروال صاحب است که غریبا و بیچاره هنوز نان پیدا نمیکنه شاروال صاحب امرای چدری در شهر بازار میگرده په هیواد کې د کرونا ویروس د خپرېدو له پیله تر اوسه څه باندې 4,600 کسان پر یاد ویروس اخته شوي دي
530 کسان بیرته روغ شوي خو 122 کسان بیا مړ شوي هم دي. د افغانستان حکومت د نورو طالب بندیانو خوش کولو لپاره طالبان ته شرط وړاندې کړ. د ملي امنیت شورا دفتر ویان دوای نور طالبان به وروسته لغي خوشي شي چې طالبان ورسره بندیان 200 افغان پوځیان خوشي کړي. جاوید فیصل وایي تر اوسه زر تنه طالبان له بنده خوشي شوي، خو طالبانو د حکومت ایله 115 تنه نظامي بندیان خوشي کړي. په ورته وخت کې طالبان ته نږدې سرچینې وایي د بندیانو د خوشي کولو پر سر اختلاف به د افغانانو خپلمنځي خبرو پیل نور هم وځنډوي. د ملي امنیت شورا دفتر وایي تر دې وروسته د طالب بندیانو خوشي کول به له شرطونو سره مل وي. د دغه دفتر ویان زیاتوي طالبانو لا تر اوسه 115 دولتي سرتیري آزاد کړي او د بندیانو د خوشي کولو د بهیر د دوام لپاره طالبان باید 15 نوي نور دولتي سرتیري هم آزاد کړي. دولت تر دې دمه زر تن آزاد کړي دي. هغه مسؤلیت چې د توافق مطابق زموږ کېږي چې باید زر تن هم آزاد کړي وای، هغه آزاد سوي دي. بینان تناسب چې وړاندې سوی و چې 15 د یو مقابل کې باید آزاد سي، اوس طالبانو مسؤلیت دی چې 200 تنه آزاد کړي. هر کله چې دغه 200 تنه آزادېږي، دولت ژمن دی چې د زندانیانو د آزادۍ پروسه مخته پسې یوسي. اوسوس طالبانو په بادغیس کې د ولس دولتي سرتیرو له آزادولو خبر ورکړی. خو د بادغیس سیمه ییز مسؤلین وایي په خوشي شویو کسانو کې شپږ تنه یې ولسي وګړي دي. کندهار ولایت کې زما وظیفه وله په ملي اردو کې کنډکې شش کې، نو زه کور ته راغلی وم. د لوی اختر دوهمه ورځ وه، متاسفانه چې طالبان راله زه یې د سکیر کړلم او بوتلم د ځانه سره. په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویان هم د 350 دولتي سرتیرو له خوشي کولو خبر ورکړی. خو د فاریاب سیمه ییز مسؤلین بیا وایي چې طالبانو په دغه ولایت کې 30 کسان له خپلې بندخونې آزاد کړي دي. سخت‌ترین بندیخانه است که اینجا از ما و شما که 10 سال باشه و نایدامی تو یک روز باشه بندیخانه سخت است. 6 متر چقری بوده که ما اونجا ساعت تیر میکردیم. امروز 36 تن از زندانیان که در زندان های طالبا بودن به اساس توافق نامه که ایالات متحده آمریکا با طالبا داشته و به اساس توافق که حالا حکومت افغانستان به او قناعت کرده موافقه کرده، 36 زندانی از ولایت فاریاب و جوزجان می باشند. د ملي امنیت شورا د دفتر ویاند وایي سولې ته د رسیدو لپاره طالبان باید تاوتریخوالی راکم او له نورو ترهګرو ډلو سره خپلې اړیکې پرې کړي. دولت افغانستان باید زیرکانه عمل کنه و دولت امریکا رو وادار کنه که طالبا قاطعانه تر در کور صلح حرکت کنند. ټاکل شوی وه چې د امریکا او طالبان ترمنځ د سولې هوکړې له لاسلیک لس ورځې وروسته د حکومت او طالبانو له لوري د بندیانو د تبادلې بهیر پیل او بیا د افغانانو ترمنځ خبرې وشي. خو دا خبرې د مرکچي پلاوي د نه پړاګه کېدو او د 5000 طالب بندیانو د نه خوشي کېدو له امله تر اوسه نه دي پیل شوي. تیرو څلورویشت ساعتونو کې کابل کې وچاودنې شوي. له دې وچاودنو څلورې نن سهار د تحیه مسکن سیمه کې شوي. سرچینې وایي د نن سهار لومړۍ چاودنه کې د ملي امنیت یو جنرال او یو بل کارکوونکی ټپیان شوي. د کابل پولیس وایي همدې پیښه کې د یو ماشوم په ګډون څلور تنه ولسي وګړي ټپیان دي. پلازمینوال وایي امنیتي او استخباراتي ځواکونه د امنیت په ټینګښت کې پاتې راغلي. په دغه سړک کې د یو ساعت په اوږدو کې څلور چاودنې وشوې. په ظاهره د دغو چاودنو موخه د چرګر ملي ادارې د یو جنرال موټر و. په دې سیمه کې له لومړۍ چاودنې وروسته امنیتي ځواکونه د پیښې د ارزونې په موخه سیمې ته راورسېدل. خب مردم په دې سیمه کې له لومړۍ چاودنې وروسته امنیتي ځواکونه د پیښې د ارزونې په موخه سیمې ته راورسېدل، خو ورسره دویمه او درېمه چاودنه هم ترسره شوه. در چند ساعت نخست صبح 4 انفجار در منطقه تهیه مسکن یعنی در امی ساحر رخ میده. در 3 انفجار تلفات در پای نمی داشته باشه، اما انفجار چهارمی که در وسط امی سرک رخ داد یکی از کارمندان امنیت ملی که مصروف بررسی ساحه بود زخمی میشه. خب په همدې حال کې زموږ په څومتری کې څلورمه چاودنه هم وشوه. دغه چاودنې د ځای پر ځای شویو چاودونکو توکو د چاودنو له امله رامنځته شوي دي. ایشان میگه سول از اوشان سول هم مردم تباه کردن، مردم غریب تباه شد. د کابل پولیس په دې چاودنو کې د یو ماشوم په ګډون د 15 ولسي وګړو له ټپي کېدو خبر ورکوي. خو سرچینې بیا وایي چې په دې پیښو کې د څرګر ملي ادارې یو جنرال هم ټپي شوی دی.
12 تن در پیوند به ماینگذاری ها در کابل بازداشت شدند تا دو هفته اخیر و هنوز هم شبکهشان زیر نظر نیروهای کشفی ما است. لده و پیخ و روست امنیتی سرتیر و سیمی تا ده تگ را تگ مخوونی وله او ده ساعتون لپاره پر پلتنی لگیه شود. طفلک های ما هم ترسید، خودم هم ترسیدم، بسیار بزرگ بود تا اولیش، یعنی قدر انفجارش قوی بود که تا خانه را شیشه را لرزان. قبل میشتی بیا هم کورنی چار وزارت او چارگر میلی داره ده دغه ډول بریدونو د مخنیوی په برخه کې په ناغیړی تور نیوی. دوی وای په یادو بنسټونو کې سلیقهی ګمارنه د دې لامل شوی چې د ترهګریزو او جنایي جرمونو ګراف ډیر لوړ شي. بینمی خیشوری هسته که مملکت ما بینمی فاجعه روبرو شده. اینمی مشکلاتی را که ما هر روز انتحار، انفجار، اختطاف در کوچه مردم دزا با چاقو میزنن، موبایل میبرن. د کابل قنبر سلولاری سیمه د مستریانو کوڅه د پیخ شیدان وای د یک شنبه پشپه په دې سیمه کې د یو حکومتي چارواکي کور ته نږدې یوې پوستې ته څیرمه هم دوه ماین چاودنې شوې دي. د لمانځه ټیملو دلته یو درب سلو کنه، هغه سیمنګه اور جګ سو تر سو پر بل درب سو. له بل لوري د کابل په هودخیلو سیمه کې هم د یک شنبه پشپه یو بل ماین چاودنه هم شوې. خو د کابل پولیسو په وینا په دې پیښو کې چاته د سر زیان نه دی اوښتی. ملي امنیتوای سویلی آسیا لپاره د داعش ډلې مشر نیول شوی. د کورنیو چارو وزارت او ملي امنیت عمومي ریاست ګډه خبر پاڼې کې لیکل شوي چې ضیاالحق مشهور په ابو عمر الخراساني نیول شوی. د خبر پاڼې له مخې ضیاالحق د داعش څلورو نور مسؤولانو له اعتراف وروسته نیول شوی چې هغوی هم ملي امنیت سره بندیان دي. ملي امنیتوای ضیاالحق افغان دی او په کابل کې نیول شوی. کابل کې د ایران سفارت او په هرات کې د ایران کنسلګری مخې ته د ایرانی ځواکونو له لورې د افغان کارګرو د وژنې او ربړونې په غبرګون لاریونونه وشول. لاریونوال وایي افغانانو سره د ایراني پولیسو ساتو لخوا شوی زور زیاتی جنایت دی. لاریونوالو له نړیوالو بنسټونو غوښتي چې دا پیښه وڅېړي. د عدالت عدالت له شعار سره یې ډوډۍ غوښته خو وژل شول. دوی چې په منځ کې په هریرود سیند کې د ډوب شویو کسانو خپل خپلوان هم شامل دي، په هرات کې د ایران کنسلګرۍ مخې ته راټول شوي او اعتراض یې کړی دی. دغه اعتراض کوونکي له افغان کارګرو سره د ایراني ځواکونو چلند جنایت بولي. په سیند کې د ډوب شویو کسانو خپل خپلوان وایي چې وژل شوي کسان د دوی د کورنیو لپاره د نفقې برابرونکي وو چې د ناچارۍ له مخې دغه ګواښمن سفر ته مخه کړې وه. دوی همداراز له بشرپاله نړیوالو بنسټونو غواړي چې دغه پیښه وڅېړي. به یک وضع فجی اینا دولت ایران رد مرز میکرد، نه که اینا به دریا بندازن و قرخ کنه. جای تعذب هست که نمی مانچر دولت مردای ما سکوت را اختیار کردن و به این جنایه رسیدگی نشده. اگر همین سران حکومت ما سکوت اختیار کنن، باز هم شاهد قتل ما هموطنان خود خواهیم بودیم. پس از سازمان ملل متحد، از کمیسیون حقوق بشر، از حکومت افغانستان خواستاریم به صورت جدی مسئله پیگیری کنیم. نصرالله چې په دې پیښه کې د خپلې کورنۍ درې غړي له لاسه ورکړي وایي دوه خوریونه او یو وراره یې چې شپاړس، اتلس او درویشت کاله عمرونه یې درلودل او د خپلو کورنیو لپاره د نفقې برابرونکي وو د ایراني ځواکونو لورې سیند ته اچول او مړ شوي دي. ای برارزاده ما چند قرض کرده بود که اینا خود اون وقت خود خانم زاد دار کرد به خسور خود که برم به ایران کار کنم و بیام پول از این مرتکر بودم. وطنان ما نان میخواستن اینا اونا را قربانی ساختن. لدی سرسم یو شمیر قابل میشتی هم په قابل که ایران سفارت مخی ترا طول شیوی او د ایرانی زوکون لوری د افغان کارگرو د وجن د پیخ د چیرلو او اوختون کشوه. زمو گفت تاسو همسایه چې ایران دی ایمو گفت تاسو ډیر زیات ځوانان یو وجل دي پروت کړه چې دغه د دې دوی حاول زل نه دی دویم زل نه دی په زرها وزل دی چې موږ تاسو ځوانان وشتلی دي دی وجل دي دی شکنجه کړی دي. دولت مدارای ما صدای ما را بشنوند و به سازمان ملل متحد باید از اینا شکایت شوه. دغه اعتراضونه په داسې حال کې ترسره کیدونکي دي چې د افغانستان او ایران ترمنځ د ګډې پولې په سیند کې د ایراني ځواکونو له لورې د نږدې 500 افغان کارګرو له ډوبېدو د لسو ورځو له تېرېدو وروسته ایران په دې قضیه کې خپل لاس لرل رد کړي دي. کابل کې یو سړي خپله میرمن او ورېندار د ښکار په ټوپک وژلي. دا پیښه د کابل شپږمې حوزې اړوندو کې شوې. د وژل شویو ښځو کورنۍ قاتل ته سزا غواړي. د فراه ولایتي شورا وایي د فراه پخوانی امنیه قمندان جنرال عبدالجلیل بختور طالبان سره یوځای شوی. جنرال بختور د فراه د اوسني مرستیال والي پلار دی. تا
طلوع نیوز تا رسیدلی ویدیو که لیدل کیږي چې طالبانو د بختاور تود هرکلی کړی. د فراه مرستیال والی مسعود بختاور طالبان سره د خپل پلار یو ځای کیدل رد کړي. بیا هم ښه راغلاست د خبرونو دوام. ختیز کې د سرحدي ځواکونو قمندان وایي تیرو دو میاشتو کې د طالبانو بریدونه زیات شوي. جنرال ایوب حسین خیل وایي د ننګرهار، کونړ او نورستان سرحدي ولسوالیو کې د طالبانو بریدونه ډیر شوي. په تازه بېلګه کې طالبانو خوږیانو ولسوالۍ کې د ولسي پاڅونوالو او سرحدي پولیسو پر پوستو بریدونه کړي. عبدالحق عمری پرې رپورټ راستولی. دا د خوږیانو ولسوالۍ شور نورک سیمه ده. دا د ولسي پاڅون کوونکو امنیتي پوسته ده چې طالبانو تیره شپه شاوخوا یوه بجه پرې ډله ییز بریدونه پیل کړل او جګړه تر شپږو ساعتونو پورې وغځېده چې امنیتي ځواکونو ادعا کوي چې په دغه جګړه کې اته طالبان وژلي دي چې د یو جسد په سیمه کې هم پاتې دی. تیره شپه شاوخوا یوه بجه د ننګرهار په خوږیانو ولسوالۍ د نورک ژورې په سیمه کې د ولسي پاڅون کوونکو په پوسته باندې وسلوالو طالبانو له هغه ځای څخه ډله ییز برید ترسره کړی چې په دغه برید کې د سیمه ییزو امنیتي ځواکونو او پاڅون کوونکو وسلوالو طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې او د دوی دغه برید یې په شا تمبولی دی. حضرت ګل د ولسي پاڅون کوونکو قمندان دی چې تیرې شپې د جګړې مشري ور په غاړه وه. دی وایي وسلوالو طالبانو پرمختللي وسلې په واک کې لري او د دوی پوستې په څو مترۍ کې نظامي مرکزونه لري. دغه ولسونه چې دا دغلته پراته دي دو بېګانه په شنامیه کړې وي نه هغه کړې داسې په ویرو په وته هغه یې دغه شپه تېره کړله دغلته طالبانو په موږ حمله وکړله موږ هغه حکمتونکی جواب ورکوي ماته دې پورې چې هلکه دم پکې دو سه کومک کوي همکاري کوي هغه هم راغلي دي او پاکستانیان پکې ډېر شمېر کې دي دا اوس تاسو ولې دغه جسد دغه پرېدی دی پاکستانی دی. د هیواد په ختیځ کې د سرحدي ځواکونو قمندان وایي په وروستیو دوو میاشتو کې وسلوالو طالبانو د سرحدي ځواکونو پر پوستو بریدونه زیات کړي دي چې دواړو خواوو ته پکې مرګ ژوبله اوښتې ده. افغان امنیتي ځواکونه په ختیځ کې خصوصا د سرحدي ځواکونو ساتونکي بریدملان افسران د پخوا په پرتله تجهیز شوي دي، تعلیم او تربیه لیدلې، د ټول سرحدي ولسونو حمایت ترلاسه کړی. همدغه علت ده محمد مانیم غاک دی چې باید د سولې دپاره ښه یو داسې ټیم چې افغان شموله ټیم وي، د افغانانو هم طالبان په دې ته کاني، هم د افغانستان خلک ورته کاني چې داسې یو ټیم لاړ شي چې د افغانستان صحیح نمایندګي وکړه. د افغان امنیتي ځواکونه وایي په وروستیو کې د طالبانو په لیګو کې د القاعدې تر څنګ د پاکستان ترهګرې ډلې جش محمد سرتیری زیات شوي دي، هغه څه چې طالبانو په تیرو وختونو کې دا ادعاوې رد کړي دي. په سیمه کې امنیتي ځواکونه وایي په وروستیو وختونو کې وسلوالو طالبانو د افغان امنیتي ځواکونو پر پوستو باندې بریدونه زیات کړي دي. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا تر څنګ نور هیوادونه هڅه کوي تر څو په افغانستان کې تاوتریخوالی راکم کړي او وسلوال طالبان اوربند ته مجبوره کړي، خو دا ده چې په وروستیو کې وسلوالو طالبانو د بهرنیو ځواکونو پر ضد باندې جګړه ودرولې، خو دوی د افغان امنیتي ځواکونو پر ضد باندې جګړې ته لا هم زور ورکړی دی. عبدالحق عمری، طلوع نیوز، خوږیانو ولسوالۍ، ننګرهار. اوس هم له نړۍ ځینو اروپایي هیوادونو د کرونا وایرس له کبله لګولي محدودیتونه راکم کړي. اسپانیا کې نیمایي ښارونه بیرته پرانیستل شوي، خو پلازمینه مادرید او ځینې نور ښارونه لا هم قرنطین دي. د بنګلادیش په څیر بېوزله هیوادونو کې بیا خلک ویره لري چې ګنې کووید 19 ناروغي منځ کې خپره شوي نه وي. په اروپا کې د کرونا ویروس له امله ډېر ځپل شوی هیواد اسپانیا د یاد ویروس له امله لګول شوي محدودیتونه کرار کرار لرې کوي. د دغه هیواد په سویا ښار کې ځینې رستورانتونه هم خلاص شوي دي. قرنطین زموږ لپاره بدې اقتصادي پایلې له ځانه سره درلودې، خو اوس هیله من یو چې وضعیت بیرته ښه شي. خو لا هم د مادرید ښار په ګډون د اسپانیا نیمایي برخه قرنطین ده. له بل لوري په بنګلادیش کې سره له دې چې د قرنطین له امله لګول شوی محدودیت راکم شوی، خو بیا هم د دغه هیواد په فقیر میشته سیمو کې خلک د کرونا ویروس له ګواښ سره مخ دي. دوی روغتیایي چارو ته لاسرسی نه لري او تر نورو ځایونو یې نفوس هم ډیر دی. خلک په دې ځای کې له یو بل سره نږدې ژوند کوي. سره له دې چې پوهیږو په بنګلادیش کې کرونا ویروس د خپرېدو په حال کې ده، خو موږ سرپناه نه لرو. خو بیا هم تر اوسه دلته څوک نه دي ناروغه شوي.
د دغو هیوادونو تر څنګ په اسټرالیا کې لګول شوی محدودیت راکم شوی او اوس زده کوونکي کولی شي چې په اونۍ کې یو یا دوه ورځې ښوونځیو ته ولاړ شي. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم د اقتصاد برخه. کابل ښار کې لسګونه هټیوالو د ولایت مقام ودانۍ مخې ته لاریون کړی. هغوی وایي د کابل ولایت چارواکي دوه ګونه چلند کوي او د پیسو په بدل کې ځینو پلورنځیو ته د فعالیت اجازه ورکوي. تلونیوز ته رسیدلي تصویرونه هم ښیي چې د کابل منډوي کې هر سهار زیات پلورنځي لکه د عادي ورځو پرانیستي وي. د کورونایي سخت ورځو په دوام او اقتصادي ستونزو سره د ګل اکبر په څیر ډیری خلک اړ شوي څو د کورونا ویروس له امله لګول شوي محدودیتونه مات کړي. دا دومره مسلمانان چې دلته راغلي دي او ولاړ دي مارکیټ مخته، دا ټول د مجبورۍ نه راغلي دي چې د مجبورۍ د خلکو نه ولاکې څوک د کوره راووځي. ښه موږ او تاسې نه چې مرض دی او مرض دی او مرض دی، د مرض نه به موږ دا خلک دغه نه شو دی ګوشنګۍ او دی دغه نه خفه کېږي. دوی چې د کابل ښار په د افغانانو سیمه کې هټۍ لري وایي له یوې خوا اقتصادي ستونزې او له بلې خوا د حکومت له لورې له هټیوالو سره دوه ګونی چلند دوی اړ کړي څو خپل غږونه پورته کړي. که قانون سرکول کې یک رقم تطبیق شوه و ای رقم نباشه که به حساب رشوت و رشوت خوری باشه. دا هم په قرنطین ورځو کې په منډوي کې کاروبار او ګڼه ګوڼه. دغه معترض هټیوال وایي هر ورځ په منډوي او د افغانانو سیمو کې څو سوداګریز مرکزونه د بډې په ورکولو سره هټیوالې خپلې هټۍ پرانیزي او خپل کاروبار مخته وړي. اکثریت مارکیټر که شما میبینید به ګونه غیر قانونی در بدل پول فعالیت دارن و سر از اینا که میرسه از اینا ممکن شاید پول گزاف تقاضا میکنن، اینا را اجازه فعالیت نمیتن. خو دغه هټیوال د کابل ولایت مقام مخې ته په اعتراض سره بریالي نه شول څو خپل غږ د والي تر غوږونو ورسوي. دانه دروازې ولایت تجمع کردن، میخواستن که یه دولت بر عرض خود بر دولت برسانه. از اینجا برادران ما را در دالمان در پیش والی صاحب اونجا بالاخره بسیار کوشش کردیم تا چهار بجر ما وقت گرفتیم. په کابل ښار کې پر تګ راتګ او نورو محدودیتونو په وضع کېدو سره یو شمیر امنیتي سرتیري د ښار په بیلابیلو برخو کې پر باج اخیستنې تورن شول. اوس لیدل کېږي چې د ډیریو هټیو په پرانیستل کېدو سره دغه تورونه او ستونزې لا پسې ډیرې شوي دي. له بل لوري د کورنیو چارو نوماند وزیر د یکشنبې په ورځ په ولسي جرګه کې وویل 1200 پولیس د فساد په تور لویې څارنوالۍ ته معرفي شوي دي. د کوریا نړیوالو همکاریو اداره د افغان کوریا انسټیټیوټ پراختیا باندې 10 میلیون ډالر لګوي. دا پیسې به د افغان کوریا انسټیټیوټ کې د تخنیکي او مسلکي روزنې برخه باندې ولګول شي. د کار او ټولنیزو چارو وزارت سرپرستوی د کوریا د نړیوالو همکاریو ادارې په مرسته به د کار د بازار ارزونې مرکز هم جوړ شي. یو خیریه بنسټ په کابل، هرات او فراه کې 15,000 کورنیو سره د خوراکي موادو مرسته وکړه. بشیری خیریه بنسټ وایي دغه مرسته کې وریجې، وړه، غوړي او نور خوراکي مواد دي چې ټول ارزښت یې څه باندې 1.5 میلیون افغانۍ دی. په همدې حال کې ځینې دیني علماو پر نورو خیریه بنسټونو او سوداګرو غږ کړی چې اړمنو سره دې مرسته وکړي. د تاسو قدر مو لیدونکو او له خپل ټولو همکارانو په مننې خبری ساعت پای ته ورسید. شپه مو په خیر، روغ او جوړ.